بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا صدق الله مولانا العظيم حضرات دا كما مياشت تيرفا او پرون دا اغی اخیری تاریخو دا اغی ترجب المرجب وی او منگور تا پا پختو که زبرگا میاشتوائیو او دا دا پختو دا استلاو دا نمونه چی دی نو دا دیر مطابق دا شریعت دا اغا احکاماتو سر او دا اغی دا اغا برکاتو سر دی شو قدر تا پا عربای که شعبان وی منگور تا شو قدر وایو نو شب قدر پا که ده لکه اس پینزلس ورزی چی تیریش انشاءاللہ دا دیمی آشتی نو بیا بار پسی پینزلس ما دا شعبان دا هم دا لیلت القدر یعنی دا شب قدر اغا وحش پا ده خو آغا شب قدر کم چی دا رمضان شریف تی اغا جدا ده دا قدر پا مانا دا تقدیر سر دیدی که تقدیرات دا کال لکلے کی گی نو ذکر تا شب قدر وی او اغا شب قدر دا شب عظمت ندا اغا دا عظمت پا طور ور تاوی لکی گی دیم یاشتی تزبرگ وی شاید او باید او که دیشی چی دا ور تا مشرانو دا دیو جویلی چی پا دیم یاشکی یو خدا دا چی نبی علیہ السلام با دا غر تیرم یاشکی او دعا شورو کولا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان او بعض روایتو کی الى رمضان رازی خمون تا بشیر سے رحمت اللہ علیہ دا مختصر روایتو وبلغنا رمضان اللہ منگل برکت را کی پا دیس برگم یاش کی پا رجب کی او پا شعبان کی دا اس چکا مشہورو شدنن انشاءاللہ دی دوارو میاش تو کی منگل برکت را کی او منگ رمضان شریف تو رسولے کنو دا دیر دا برکاتو میاشتی دی او دا برکاتو میاشتی پا دی دی چی ورپسی میاش دیر زیادتا دو مبارکا او دا برکاتو را روانا دی نو دا غی برکات دو میاشتی اولان دی مسلسل او خکارا او بیین او واضح شروش پای با انشاءاللہ علماء خبرم کردی وقت پا پدلتم خبروشی دا رمضان شریف سر دا آئی تعلق دی خدا غزبرگا میاش ورطا دوی موجه دام که دیش چه دا زبرگا ریر ازکا دا چه پدی که یو دیر لویا موجزه او دا نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم رفعات مکانی او عظمت شان پدی که اللہ تعالی نور مچت کرده او اغا دا میراج دا او دا اسرا اسراء ورطم ویلشی میراج ورطم ویلشی بعضی مفسرین دا پا یو معنی سر اخلی بعضی چی دے نو اسراء چی دے نو حقا دا بیت اللہ شریفنا دا حرم محترمنا واخلی تر مسجد اقصا تر شام و فلسطین دا اغا مسجد اقصا او بیت المقدس پوری اغیط ہوئی او میراج دو عروج نا دے دا ویلشی اغا وقت اغا خطوط چی نبی علیہ السلام دو بیت المقدس نا بیا اللہ تعالی پور تا اسمانونو تبالل دے نو یو تاویلشی اسرا او یو تاویلشی میاراج نو پا دی که دوارا شوی دی پا یوش پا شوی دی او پا لگ وقت که شوی دی او دشپی پا سلکو تیسا که شوی دی منتبشی سے رحمت اللہ علیہ دا فرمائل چه سبحان اللذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى اللہ فرمائی پاکی دا آغا ذات لرا آغا ذات چی دا اللہ ذات تے آغا ذات اللذی آغا ذات چی بوتللی اکڑل دشپی اسراوی دشپی بوتلو تاویلشی پاربی لوات کے لیلا من المسجد الحرام دشپی پس لکوٹی ہی سکے
نو دالیلانی طالبان پی پوئی کی جدا راوڑو اسرائی جدا راوڑو وجہ صدا دشپی بوتلے دے خطول اشپنے دے تلے دشپی پلو کٹی سکی اللہ تعالیٰ پٹول اسمانونو او داغین اولان دے تر بیت المقدس اسیلو نفی کری دی یو خو اسراش و دشپی تلل دی درزی ندی بلدہ بیا در طول اشپی ندی تلو کٹی لیلان اگئی با منتا فرمائل چی دا تنوین لتقلیل لی دا پارا دا تقلیل لی سلگون تی وقت بعض خلق وئی چی ندا خو دا شپد میراج چوا نو دا اللہ تعالی اگدا کڑی وا نو دا سی اگدا کڑی وا چی پٹول عالم بانے دا اگدا وا او دا اتل لسکال شپا وا وئی بازے چی سر رحمت اللہ علیہ بابی بلکل دا روایت زعیف دے او دا چی چاویلی دی نو حقو خطا شوی دی شپا امدک شپا وا مخی منگا دا تیری جمعہ مجلس و غالباً پاگئے کہ دا شق القمر آگا واقعہ او موجزہ ماتا استویلو نو آگا صرف پا مکہ معظمہ کے نو آگا پا طول عالم کے وا خوچ اس چالی دلی دا نو آگئی آگا دو ٹکڑی میاش لی دلی اس پا مائی لی دلی دا خود دل تکی اللہ تعالی موجزہ بلشان ظاہر اکلا شپا آگا دا او وقت کہ اللہ تعالیٰ دے نبی علیہ السلام دے پارا برکت را استلو دے موجزی اگر نوعیت اللہ تعالیٰ بدل کرو حالتے طول خلقو تو خولا جس پر میں دو ٹکڑے شو اگر یہ چھے گنی زمان پر نظر وانے دا دو ٹکڑے را دی نور خلقو بدا دو نیوی لی دلی یو اس پر میں بھی لی دلی طول خلقو داوی کد سفر نرالل کد ہندوستان او دو سیری لنکا او دو نور زائین خلقو ورطا آگا وقت کی قتلی بھی نو اگر یہ دو ٹکڑے لی دلی بھی دل تا آغا شپا کیا اللہ تعالیٰ برکت را اس دو او طالبان و علماء تا دا معلوم دا چھ دیتا زمنگا دا کتابونو پہ استلاح کی یو دوٹکی نمنا اخلی اگیتا یو تویلشی توی مکان او بل تویلشی بست زمان پا پختو کی در توان توی مکان دیتا ویلشی چھ بندہ دا پارا اللہ تعالیٰ یو زائی راون غاڑی رانیز دیئے کی راوین غاڑی ورطا اللہ تعالی یعنی اگا زائیوی لری او دت اللہ تعالی اگا فاصلہ اگا پا برکاتو سر راکم کی او بل تویلشی بست زمان دی تویلشی چه زمانہ کی اللہ تعالی برکاتو فراخی راولی نو برکت دا مکان بسنگ راشی که برکت دا مکان نتلیف و مکان با لرکی دیکن نا دیکی ستا اشاره دا دا نبی علیہ السلام سورلائل اللہ تعالی سر دا نبی علیہ السلام دور برکت ورکو چه اغا مکان ور ترانیز دی شو او دا دای غربتار دوم را تیز شو چه بوراک بتر اغا پوری توپ و هاو تر کمی پوری بچه دا بنده تیز نظر والا بنده دا اغا با نظر تر کمی پوری تلو نو یو توپ و یو زائے قدم بے دورا کے خودو منتبا حضرت فرمائل والی صلی اللہ علیہ وسلم منچے پا دیکھ اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام تا دا موجزی دا پارا دوارا سیزونا اکلد امی ورطا بست زمان راوستا امی ورطا تو یہ مکان راوستا بست زمانی ورطا دا سی راوستا چی اگا زمانا ورطا اللہ تعالیٰ فرا خکڑا خلقو دا پارا با اک اشپاوا سلکو ٹیساوا خو نبی علیہ السلام لپکی اللہ تعالیٰ دیر برکت ورم آغا ورطا دیر زیادہ برکتی شو فراخ شو پل ورطا اللہ تعالیٰ تو یہ مکانو کو زمان مکانی ورطا وغزائی ورطا راون غارو راوین ورطا را کم شو بس اگی که بس اس خو آلات دا سی شو چی دی مثال پیش کی دے شی لگا اس تو چھ دے نو تو یہ مکان دا سے دے لگا گورا پا موبائل کے گورا تا تا دنیا ہر یوزائے دورا نیز دے دے چھ پلاس ہو کے دے دے اما آغا شے دے چھ کمال تا دے نو آغا کیوی نہیں کنا نو چھ تا تا پا آلی سر پا مشین کے رات لیشی نو اللہ اقبل پیغمبر تا دک کشانم خود لیشی او پا آواز سر ہو گورے دا خود تو یہ مکان شراؤن گختے شوا او بست زمان سنگا شو پا زمانہ کی ورطا اللہ تعالیٰ فراخی راولی زمانہ ورطا اللہ تعالیٰ فراخا کی
په زمانه کې ورته دومره فراخي راشي چې هغه زمانه که د نورو خلکو دپاره هغه شان وي نو د نبی علیه السلام دپاره الله تعالی برکت پکې واچو. او هغه موږ د خپلو بزرګانو په کراماتو کې هم لیدلی دي، دغه شان موږ د ښو خلکو په اوقاتو کې برکت موږ لیدلی دی. بعضې خلک ټوله ورځ شپه لګیا وي هیڅونه کړی شي، بعضې خلک پکې منځونه هم وکړي، وظایف ذکر اسکار پکې هم وکړي، د دنیا کاروبار پکې هم وکړي. بعضې خلک چې وي نو ورځ شپه لګیا وي، ځان کړی او ځان کړی نه موږ شته نه اودس شته، هر څه یې ورته پرېښودی دي، بیا یې موسه سرته ونه رسول. او بعضې خلک دي چې هغه مونځ کوي او دې پلې الله تعالی کاروبار دک کشان چلی، الله تعالی پکې برکت راولي. نو بس ته زمان هم شته، تو یې مکان هم شته، نو الله تعالی نبی علیه السلام ته دواړه راوستل. ومې ورته بس ته زمان، بس ته زمان راوسته، ومې ورته تو یې مکان راوسته. دا د دې زبرګې میاشتې د تېرې میاشتې او څلور ورځې مخکې په ویشتم تاریخ باندې اکثر علما او محدثین فرمای او مفسرین چې دا وایي د دکې شپه باندې معراج شوی دی، خو قوي تاریخ دغه نه دی. او نه دا موږ وو چې په دغه شپه دې خامخا بنده یا روژه ونیسي یا دې څه نور څه وکړي، بلکې صرف د برکت میاشت ده. دا لږه ده چې نبی علیه الصلاة والسلام له پکې الله تعالی دومره رفعت ورکړی دی، دومره عظمت ورکړی دی، چې په ټولو انبیاو علیهم السلام کې صرف او صرف نبی علیه السلام ته دا اعزاز او دا فضیلت دا حاصل دی چې الله تعالی هم په لږ وخت کې د یو مکان نه تر ډیر لرې مکانه پورې بوتلی دی، او بیا یې د ځمکې نه اسمانونو ته او اسمانونو نه واپس خپل مکان ته راوستی دی. او نبی علیه الصلاة والسلام بیا په هغه ځای کې و، کور ته بیا راغلو. دا د زبرګې میاشت وه، ویشتم تاریخ. ډېر علما مفسرین په دې باندې متفق دي چې دا دغه ویشتم تاریخ، لکه د تېرې هفتې دوه څلور ورځې تقریبا مخکې نبی علیه الصلاة والسلام د حضرت ام هانی چې د علي صاحب خور وه مشره، او نبی علیه الصلاة والسلام د هغې کور ته د ترکه راتلی او هلته آرام کولو د او اوده کېدو. نو نبی علیه الصلاة والسلام فرمای چې زه اوده شوی لا نه وم پوره، چې دغه وخت کې حضرت جبریل علیه السلام په چت راغلو او چت سوری شو، زه هغې سره راپاسېدم خو نیم که خو غوندې اونودګي وه په نبی علیه السلام لکه پرکالی وه پرکالی. نو چې ما وکتل نو زه دغه وخت کې پوه شوم چې حضرت جبریل دی. نور کله به جبریل علیه السلام راتلو خو په لاره به راتلو، په دروازه به راتلو. په دغه وخت کې چت سوری شو، الله تعالی حضرت جبریل علیه السلام راولېږلو. وایي دې کې اشاره دې ته ده چې جا چت سوری کېږي نو تاله به الله تعالی فضیلت په دې کې درکړي چې تا به الله تعالی په دې چت سوری کولو سره دې ته اشاره شوه چې تا به الله تعالی اسمانونو ته وغواړي بغیر د څه آلاتو نه، بغیر د څه نور خبرو نه، د کشن به دې الله تعالی پورته وغواړي. حضرت جبریل علیه السلام راغلو، زه راپاسولم، بیا یې واغوستم او بویتلم، بیا ما ځان ولیدلو چې زه په حتیم کې یم، چې پاسې نبی علیه السلام حتیم ته لاړو. نو حتیم کې نبی علیه السلام مونځ وکړو، دغه وخت کې نبی علیه الصلاة والسلام سره حضرت جبریل علیه السلام بیا راغلو او ورته وفرمایل چې الله رب العزت امر کړی دی چې تا له د نن شپې په څلو کوټې عیسه کې د دې ځمکې او د اسمانونو سیل درکړي. نبی علیه السلام فرمایي ما د حضرت جبریل علیه السلام او حضرت میکائیل علیه السلام بعضې روایتو کې راځي راغلل او زما لپاره یې بوراق ودرولی او د حرم شریف هغه ستنې سره چې کومې سره بوراق ولاړو او نبی علیه السلام د کوم ځای نه په بوراق باندې تشریف فرما او سور شوی دی، هغه ستن ما ته هلته کې یو انجینیر دی، انجینیر عبدالمنان صاحب حفظه الله، او پیرې طریقت هم دی، چشتیې حضراتو کې دی او د حرم شریف اندرون کې دا هغه ډیوټي هم ده، او د هغه د لاسو نقشو باندې عمارت هم هو بعضي ځایونو کې د حرم شریف جوړ شوی دی، مشر انجینیر دی او اصل له پښتون د کواټ کرک دی یا د بنو غاړې دغې غاړې دی. نو هغه ما ته یو ځل وی راشه نو ستنې یو پیلری دي دا د ترکو، خو ترکو ډېر لوی عجیب کار کړی دی، هغه دا هر څه محفوظ کړی دی.
نو چاته داسې عام نه معلومیږي چې دا ستن په سماندې نه خدا او په کومه نه خبانې پیژندې شي خو هغه ماته وی ته وګوره دی ګلونو کې لک فرق شته وی په دې نور ستنو باندې دا ګلونه دي او په دې ستن باندې هغه ګلونه هم دي چې نورو باندې دي خو ورسره یو دوه پاڼې غونتی دي ما او وی دا پاڼې اصل کې هغې د نښې دپاره ورکړي دي د دې نه مراد دوه وزرې دي او دوه وزرو کې هغه د بوراکه لوتو ته اشاره ده ما خو ما ورته ډېر وکتل هغه ستن دی ختیم طرف ته ده او کوم چې زمونږ د امام صاحب د مسلک او د مذهب کومه مسله به په څلورو مسلو باندې خوره وه یو مسله به پکې دلته وه نو هغه ځای باندې دا الحمدلله هغه ستن او د بوراک هغه ځای موجود دی د هلته نه نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې زه په بوراک باندې سور شو نو حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې بوراک ټوپونه وهل شروع کړل او چتېدو او لکه چې مستي کوي په مستی کې راغلو نو حضرت جبریل علیه السلام ورته وفرمایل چې بوراک ته ولې داسې کوي دا شوخي او مستي دې ولې کوي تا ته پته شته په تا باندې هغه څوک کیناستل او تشریف فرما شو او سواره شو چې ټولو کائناتو کې د هغه نه بهتر او افضل بل څوک نشته دی په مخلوقاتو کې د هغه نه هیڅوک افضل او بهتر نشته بس وی دغې سره هغه بوراک خولی خولی شو یکدم خولی شو او په آرام شو او چې څنګه ورته بیا حکم شوی و هغه شان بیا تللی دی دا بوراک سورو محدثین فرمایي دا بوراک نه د کچري عمرو او نه د خري عمرو یعنی د کچري او د خري په مینځو مان کې چې کوم څاروی حیوان کېدی شي دوره وو نه د کچري عمره غټ وو د هغې نه لږ کوټې کم وو او د خري نه اوچت وو او سپین وو تک سپین وو او دغه بوراک بیا بعضې روایتو کې راغلی دی چې دغه بوراک بیا په لاره باندې د نبی علیه الصلاة والسلام نه سوال هم کړی دی او دا یې استدعا کړې ده چې کچرې ته د الله نه وغواړې او زه ستا په جنت کې مسورلی شم نو نبی علیه السلام فرمایل بس ما د الله نه وغوښته تې ما له جنت کې سورلی جوړه کړې بوراک نبی علیه الصلاة والسلام چې پرې سور شو یو روایت کې راځي چې صرف حضرت جبریل علیه السلام ورسره وروسته سور شوی دی او جبریل علیه السلام نور دی خو الله تعالی دغه وخت له نور داسې نور له داسې شکل ورکړو چې نبی علیه السلام پوه شي چې حضرت جبریل څنګه به چې جبریل علیه السلام لیدو دکه شانې نبی علیه السلام هغه وخت سره هم جبریل علیه السلام د یو ملګري په حیثیت باندې ولیدو دا نه شو ویلی چې په کوم شکل کې خو په یو شکل کې ولیدو چې ورسره کېناستو او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې زه هغه بوراک باندې کله سور شم نو هغه روان شو خو داسې نه روان لکه چې الوته دومره تیز و او چې تر کومې نظر لګېدو تر هغې پورې هغه بوراک به یو ټوپ تر بله ټوپه وهه په دغه وخت کې محبوب صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په لاره باندې یو ځای کې د ډېرو ښکلو کجورو یو باغونو یو ځمکه راله نو هلته بوراک کوس شو او بوراک ودرېدو جبریل علیه السلام وی اے رسول الله صلی الله علیه وسلم تاسو را کوس شئ تشریف راوړئ او دلته دوه رکاته مونځ وکئ وی نبی علیه السلام فرمایي ما هم مونځ وکړو جبریل علیه السلام هم مونځ وکړو نفل مونځ مو وکړو چې څنګه زه بیا کېناستم نو ماته وی ودې پیژندو دا ځای دا کوم ځای دی ما وی چې نه ته ووایه وی دا هغه ځای دی چې ته به هجرت دی ته کې دا یثرب دی او ستا په وجه به مدینه طیبه او منوره شي هلته نه وی بیا چې کله بوراک روان شو نو څه لږ غوندې مزال یې کړو چې بیا یو ځای کې ودرېدو او ماته جبریل علیه السلام وی دلته هم تاسو کوس شئ دوه رکاته مونځ وکئ جبریل علیه السلام هم دوه رکاته مونځ وکړو نو چې زه دوباره بیا سورېدو ته رالم نو جبریل علیه السلام وی دا ځای دې وپېژندم ما وی نه وی دا هغه ځای دی چې الله تعالی موسی علیه السلام سره کوم ځای کې کلام کړی دی دا تور سینا دی چې قرآن مجید کې ذکر دی و تین و زیتون و تور سین دا هغه تور سینا دی او دا راځي هم په دغه لین باندې مکه معظمینه چې بنده
شام تزی زخپلا د شام باډر پورې تل نو پلار باندې اول مدینه منوره راشي بیا خیبر راشي بیا تهامه راشي بیا تهامه پسې مدائن صالح علی السلام راشي مدائن صالح علی السلام پسې مدائن شعیب علی السلام 300 کیلومتره پس راشي دغه مدائن شعیب علی السلام سره بیا یو باډر د فلسطین او د سعودي او د مصر دا یو باډر دی هغې باډر پورې موږ لاړو بیا په لخ موږ تلی نه شو ویزه نه وه او په خپل پولیسو لاړو دلته هم کسانو پولیس والو موږ هلته بیا یو چینې ته چا ودرولو او موږ ته یې مخامخ فضا وخوله د لرې نه معمولي یو غر ښکارېدو موږ ته هغه ملګري وي دلته مې ځکه راوستی چې که نږدې نه شی تللی دا ډېر لرې دی خو بیا هم الله تعالی موږ ته د دې نه نه ښکاره کوي دی وی دا غر چې مخامخ ښکاري دا لږ کوټې معمولي ښکارېده زه دا وایم چې داسې نه ښکارېده لکه دلته نه زمونږ دا غر چې ښکاري داسې نه و لرې ښکارېده خو شین او دنګ غر و وی دا کوهي تور دی خو ډېر د لرې نه مو ولیده او زمونږ والد صاحب حضرت شیخ صاحب رحمة الله علیه زمونږ ورور مفتي صاحب او د هغې ملګري مولانا حسن جان صاحب رحمة الله علیه ورسره وم نو دوی هغه وخت کې چې سفر کړی و نو دوی کوهي تور ته تللي و هغه ځای ته وي نږدې لاړو شپه وه خو بیا هم ډېر په ګرانه باندې تللو او مونږ د لرې نه ولیدو نو دغه لارې چې څنګه حدیث کې راغلي دي په دکه لارو باندې بنده اوس هم سفر کوي نو د دکه ځای نه نبی علیه السلام فرمایي چې زه بیا کې نو چې دوباره زه کېناستم په بوراک باندې او بوراک بیا ودرېده نو بیا دوباره یو ځای کې کوس شو نو حضرت جبریل علیه السلام یې دلته هم مونځ وکړ ما بیا دوه رکاته مونځ وکړو جبریل علیه السلام هم دوه رکاته مونځ وکړو نو ما ته جبریل علیه السلام یې ودی پېژندو دا کوم ځای ما وی نه هر څه کې به هغه تپوس کړو ما به لا علمي ظاهروله نو حضرت جبریل علیه السلام وی دا تا چې مونځ وکړو نو دا د حضرت شعیب علیه السلام کلی دی او دا د هغه په کور په خوا کې تا مونځ وکړلو مدائن شعیب علیه السلام او الله ما ته دا شرف راکړی دی چې دکه ځای ته الحمدلله زه هم تللی یم شعیب علیه السلام چې په کوم کلی کې و او هغه معذب ځای دی نو موږ په کې ډېر ایثار نه شو خوا کې ورسره د موسی علیه السلام هغه چې کوم ځای نه کوینه اوبه را ایستې وې او په کوم میدان باندې هغه ګډې وې دی هغه یې اوبه کړې وې هغه کوی خوا ته هم لاړو او بیا هغې خوا کې هغه باړه هم ده اوس هم هغه باړه شته او په هغه ځای کې خوا کې یو جومات و موږ هلته موځ وکړو چې دا روایت ما وکتو مزه الحمدلله په هغه علاقه کې چې د معراج په شپه باندې نبی علیه السلام مونځ کړی دی ماته هم الله تعالی هغه ځای کې د مونځ توفیق را نصیب کړو دغه ته ویلی شي مدائن شعیب علیه السلام د دکه ځای نه وړاندې بیا به اوراک لاړو او دوه رکعته مونځ نبی علیه السلام بیا بل ځای کې هم دکه کیسه واقعه څنګه مخکې تېره شوه جبریل علیه السلام وویل دې ځای مونځ وکړه بیا به اوراک ته چې زه راتلم وې نبی علیه الصلات وسلام فرمایي جبریل علیه السلام یې ودی پېژندم ما وې نه وی دا بیت اللحم دی کوم ځای چې د حضرت عیسی علیه السلام ولادت شریفه شوی دی بس د دکې نه وروسته نبی علیه السلام فرمایي چې زه په بوراک سور شوم نو بیا بل ځای نه یم کوز شوی بیا سیده چې لاړم نو د بیت المقدس وړاندې بوراک ودرېدو او زه ترې راکوز شوم جبریل علیه السلام وویل راځه او یو ګټه وه په هغې کې حضرت جبریل علیه السلام خپل دست او خپل لاس هغې کې هغه ګوته یې ورکړه او هغه ګټه سوری شوه او هغې سره یې زما د بوراک او د سورلی هغه پړی هغه پکې واچوه او هغه ځای سره یې وتړو د اسبابو لاندې دا وتړه ورنه هغه ته نه چرته خو مطلب دا دی چې دا زموږ سم سفر شروع دی بعضې علما وایي دا خبره مې ډېره مختصر ځکه وکړه چې په دې وخت لګې هسې هم د سیرت دا موضوع راته ښکاري مونږ د ربیع الاول نه شروع کړې ده او دا بې شپږمه میاشت شروع شي یو دوه درې جمعې به پکې داسې راغلي وي چې هغې کې بسنی شوې نو دا اوږدېږي خو بهر حال مختصر مې وکړه بعضې څوک چې وایي چې دا په خوب کې شوې دي دا سخت خطا دی او ډېره غلطي کوي او دا ډېره غلطه خبره کوي چې نبی علیه السلام په خوب کې تللی دی د دې ما به الله دلایل ویلو چې نبی علیه السلام په خوب کې لاړو نو بیا معجزه څنګه شوه چې نبی علیه السلام په خوب کې لاړو نو په خوب کې خو بل څوک هم تللی شي یاد به ساتئ دا ګورې د غیرو خلکو نه او د قادیانانو طرف نه دا سازش هم کېدای شي ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام عرش معلی ته تللی دی او الله تعالی غوښتی دی او روایاتو کې راځي شیخ الحدیث مولانا ادریس کاندیلوی رحمۃ اللہ علیہ فرمائے وای چې الله تعالی اخیری منتہا ته ورسوی سدرۃ المنتہا ته نبی علیہ السلام بوتلو وای دی کې اشاره دیتا ده چې څنګه ما خپل کائنات په سدرۃ المنتہا باندې ختم کړل نو ته می دی ځای ته ذکر راوستي چې پتا باندې می د نبوت سلسله تام کړه
دی کوئی ختم نبوت تا اشارہ دا چی صدرت المنتحان آخوا کائنات نشتے اوستان ارستو بل پیغمبر نشتے او اخیری آغا مکان تا میں بوت لی چی بل سوک مورتنی دی بوت لی نخ بل خلق بوئی امدا بوئی دا خوب کے دیشی دا کے دیشی پتنی راوتی دی یاد ساتی یاد ساتی فتنی راوتی دی پرویزی مخ کی فتنہ وا دا آغا بچی اس نورم پیدا شوی دی غامی دی غامی دی دا دیر سیزن دا غار حرا دا رنبانای وحی نا انکار کئی دا دیر سیزن نا انکار کئی بعد دا انگریزانو دا پار لگیا دی اغای وی چی دینا منگا اغا نخی مقدس مقامات اغا دی ذہنون نا اوباسو غار حرا نا انکار کئی چی غار حرا تا نبی علیہ السلام باندی وحی نمبانای ندا شوی دا چا ویلی دی وی چی چا ندلی دل سنگی ویلی دی نو اس تا قرآن با بیا مانی چی مانی این اول ما ستا سر سدلیل دی چی تا خو چی کم قرآن منگتا اللہ تعالیٰ دا کم صحابو پا ذریعہ را رسول دا آغا صحابو پا ذریعہ منگتا اللہ تعالیٰ دا حدیث را رسول دی نبی علیہ السلام فرمائے چی بیت المقدس تزلان حضرت جبریل علیہ السلام وی دن نرازا چی ما او قتل دیر حضرات موجود دیر حضراتو ما نپی جندل یو موزن را رہے اگر بیت المقدس کی آزانو کن نشپا دا اور پسی بیا اقامتو شو ٹول سپون تیار دی اس سوک نوڑان دیکھے گی اس سوک پخپلا نشوڑان دیکھے دی ولی چا تامر نشت من جانب اللہ نبی علیہ السلام فرمائی اللہ اکبر زہ حضرت جبریل اللہ او دمتی نونی سلم اور آئے اس تمہ دی امامت پا مسلح باندے ادرولا او ما دوار کھاتا منز ورکلو ٹولو انبیاء علیہ السلام لہ چی سنگ ما منز ختم کرو سلام میں اگردو ما رستو قتل نو انبیاء علیہ السلام سپون ڈک دی ما تلا پتا نشتا چی سوک سوک دی خوچی رستو میں اگردو نو ورپسی دیر لوی دنیا والاڑا دا ما تا جبریل علیہ السلام میں چال دی منز ورکو ما وی ترہ تو آیا وی یو لاک سلیری زر انبیاء چی سور انبیاء اللہ را لگلی دی اگر ٹولو لتا امامت ہوگا اور چھ سمرا فرشتی دی اگر ٹولی تا پسی پا دی وقت کی اولاڑے امام الانبیاء والمرسلین والملائکہ دو ٹول ملائکو دو انبیاء او دو ٹول رسولو امام نتاس ہوا ہے چھ سوک دا انبیاء امام شی سوک دا ملائکو امام شی سوک دا رسولو امام شی نو دا حقو با کم شانوی نو حقا سوک چی نبی نی رسول نی او پا امت دا نبی علیہ السلام کی نبی علیہ السلام پسی مسکڑی دا غیب کم مقام وی صحابو جماعت تا بل سوک نرسی دا صحابو شان تا بل سوک نرسی چی امام دا حال لے مقتدی لے اللہ تعالیٰ با کم شان ورکڑی نبی علیہ السلام فرمائی چی سنگ ما منزکڑو ما تا حضرت جبریل علیہ السلام دا انبیاء علیہ السلام دی ما تا بیا اخول او ملائکو تا پوسوکو انبیاء تا پوسوکو چی دا سوک دے جبریل علیہ السلام مرتوی دا ستاسو امام او خاتم الانبیاء والمرسلین دے نزا ما تعرفی اغی سروکو دا اغی تعرفی ما سروکو نبی علیہ السلام فرمائی چی ما منزکلو نو بس پوران ما تا جبریل علیہ السلام وی رازا خوچ سنگ ذرا ہوتم نو بوراک والارو او یو روایت کی راضی چی دک کا وقت کے دا بوراک ضرورتم رانا گئے یو کی راضی چی بوراک تلے دے بل روایت کی راضی چی ما تا یو خستخ کلے نورانی اگا کی خود شوا او زب وشوے نیم زب آگی پا تکلیف و مشکت سرنیم خطلے خو اگا ما تا کی خود شوا زب آگی باندے چی ماو قتل نزب آسمانو نو کیوں او دا ہم کی دیشی چی دا گا بوراک باندے نبی علیہ السلام دا عزت دا پارا ام سور شو خود مزل دا پارا سور شو او دا اندر پائے ورطا دی عزت دا پارا کی خودے شو چی تالا اللہ تعالی دور عزت در کرے چی اسمان تا اچھا تا اندر پائے ندا کی خودے شو تا تا کی خودے شو نبی اسلام فرمائی بس دا ال تا نظر بیا پا اسمانون واندے لارم او آغا دا اسمانون سیل چی دن آغا بیا دا معراج دے اللہ تعالی دے دی نبی علیہ السلام دا شان رفی آغا برکات دا طول امت و زمانگ استاس و نصیب کی صل اللہ تعالی علیہ وسلم